السلام علیکم مرګرو، امید لرم چې تاسو په ټول ټیک ټاک وي. د مشرومانو په ګیډه کې درد د ډېرو وجوهاتو نه کېدلی شي. بعضې مشرومانو ته د ګیډې درد د چنجو وجنه کېږي، په ګیډه کې چنجي وغیره وي، د هغې وجنه مشرومانو ته د درد کېدلی شي. بعض وخت د کنسټیپیشن د قبض وجنه کېدلی شي، د ستونو وجنه کېدلی شي. بعض څه بهرحال داسې ډېر شي وجوهات دي چې د هغې وجنه مشرومانو ته د ګیډې درد کېدلی شي. په دې ویډیو کې به زه تاسو یو داسې سیرپ بارې کې معلومات در کوم چې د دې ګیډې درد کې هغه یو ښه کار کوي، یو بهترین افیکټیو او بهترین شربت دی. انشاءالله هغه تاسو ماشومانو ته استعمال کوي. نو که داسې چېرته کنډیشن حالات جوړېږي د ماشوم په ګیډه کې درد وي، هغه شربت تاسو ورته ورکړئ. الله پاک په فضل کرم سره ماشوم د ګیډې درد ټیک شي. زما نوم عبدالخالق خټک دی. زه تقریبا 15 کاله شو په دې میډیکل فیلډ کې کار کوم. مرګرو په دې ویډیو کې به زه د شربت سپاسلار پی په نوم باندې یو شربت راځي، دې بارے کې تاسو ته ریویو در کوم چې کومه کنډیشن یا حالاتو کې مونږه استعمالولی شو. نمبر ایک، بعضې ماشومانو ته د ګیډې درد وي. د ګیډې درد په کنډیشن کې په حالات کې مونږ د سپاسلار پی شربت ماشومانو ته ورکولی شو. دې سره د ماشوم د ګیډې درد ختم کیږي. نمبر دو، بعض اوقات د بعضې ماشومانو په ګردو باندې درد وي، نو د دې درد کې هم سپاسلار پی یو اهم کردار ادا کولی شي. یو بهترین شربت دی که دا تاسو ماشومانو ته ورکئ، انشاءالله چې الله پاکو شفا ورکړي ورته. نمبر تین، د معدې په درد کې هم ښه کار کوي. ټیک شو، معدې درد وي، معدې کې چېرته سپازم راشي، سختوالی راشي، نو دې درد کې هم څه نه څه صورت کې انشاءالله سپاسلار پی ښه شربت دی، ښه کردار ادا کولی شي. بعضې ماشومانو ته د قبض وجنه درد وي، په ګیډه کې قبض شي، آټ بول سخت وي، تکلیف وي ته، نو دا تکلیف د ختم کولو دپاره که تاسو سپاسلار پی شربت د ماشومانو ته ورکوئ، نو دې سره یو ښه اثر په دې ماشومانو باندې کې. وروڼو یو بله بیماري ده چې هغې ته مونږ IBS وایو، ایریټیبل باول سینډروم. دا یوه داسې بیماري ده چې په دې بیمارۍ کې ماشومانو ته یا لویو ته د ستونو هم کېدلی شي، د ګیډې درد هم کېدلی شي، او په ګیډې کې زیاتر ګیس هم جمع کیږي. نو داسې کنډیشن کې هم د سپاسلار پی شربت چې کوم دی که تاسو د ماشومانو ته ورکوئ، د هغې سره ښه امپروومنټ کېدای شي. بعضې ماشومانو ته په ګیډه کې ګیس وي، دا ګیس وجنه هم زیاتر ماشومانو ته د ګیډې درد وي. نو که د ګیس وجنه په ماشومانو کې د ګیډې درد وي، نو دا درد ختم کولو دپاره سپاسلار پی شربت چې کوم دی ښه شربت دی تاسو ماشومانو ته ورکوئ. دې سره هم د ماشوم د ګیډې درد ختم کېدلی شي، او په ګیډه کې چې کوم ګیس وي، دا ګیس هم ختم کېدلی شي ورسره. مطلب د دې دا شو چې په ګیډه کې څومره متعلقه ډیزیز وي، بیماري وي، کنډیشن وي، چې هغې تعلق د درد سره وي، نو که تاسو د سپاسلار پی شربت د ماشومانو ته ورکوئ، نو دې سره د ماشومانو ګیډې کې چې کوم درد دی دا ختم کېدلی شي. دا خو د سپاسلار پی شربت څه استعمال وو چې تاسو ته ما وښلو، یوز وو یا بینیفیټس وو، هغه تاسو ته ما وړاندې کړو. اوس د دې مونږ ډوز ښیو چې د سپاسلار پی شربت ډوز څه دی. دا مونږ ورځې کې ماشوم ته څو ځل ورکوو. ماشومان چې د کوم ماشومانو یو کال عمر یا درې کاله، نو دو ته مونږ نیمه چمچ په ورځ کې درې ټیمه ورکولی شو. چې د کوم ماشومانو درې کالو نمبر زیات وي، 15 کال وي، شپږ کال وي، هغې ته مونږ سپاسلار پی شربت په ورځ کې درې ټیمه یو چمچ ورکولی شو. دغه شان چې اووه کاله، اته کاله، نهه کاله یا لس کاله تقریبا، نو داسې ماشومانو ته مونږ دا شربت په ورځ کې دوه ټیمه درې ټیمه ورکولی شو، خو دوه دوه چمچې ورکولی شو. دا د دې ډوز وو. اوس مونږ د دې سایډ افیکټ ښیو چې یاره سپاسلار پی شربت که ماشومان استعمال کړي، د دې شربت په استعمال سره ماشوم ته څه قسم ته سایډ افیکټ متوقع دي. دا ضروري خبره نه ده چې دا ټول سایډ افیکټ چې زه تاسو ته کوم خیمه، دا ټول سایډ افیکټ په دې ماشوم ته ډیولپ کیږي. بعضې ماشومانو ته یو سایډ افیکټ راځي، بعضې ته نور راځي، بعضې ته بل راځي، او بعضې ماشومانو ته د دې په استعمال سره هیڅ قسم ته سایډ افیکټ نشي کېدلی. بهرحال زه تاسو ته اکسپاسټازم وړاندې کوم. د سپاسلار پی شربت په استعمال سره بعضې ماشومانو ته الټۍ هم راتلی شي، زړه ورته هم کچا کچا کېدلی شي، او د خوله چې کوم د خوله هم بعض اوقات وچیږي ورسره که نه، او سر هم ګرځېدلی شي په بعضې ماشومانو کې چې دا کم ماشومان سپاسلار پی شربت هم استعمالوي. او بعضې ماشومانو ته بار بار تنده کېدلی شي.
او بل دا څو د دې سایډ افیکټ تاسو ته ما وخلو لکه څنګه تاسو ته ما ویل چې ضروري خبره نه ده چې دا ټول سایډ افیکټ په ټولو ماشومانو کېږي یا دا ټولو په یو ماشوم کې کېږي. بعضې ماشومانو کې یو قسم وي، بعضې کې بل قسم وي، بعضې کې بل قسم وي. نو امید لرم زما خوږو دوستانو چې ویډیو به تاسو خوښه شوي، که دا تاسو ویډیو خوښه وي ویډیو لایک کړئ، نور ملګرو سره شیر کړئ، او زما دا نوی چینل چې کوم دی دا تاسو سبسکرایب کړئ. انشاءالله زه تاسو ته یقین کوم چې یو خخه بهترین ویډیو د بیماریو باره کې، د ویانو باره کې، د ګلو باره کې وو تاسو ته وختن په وختن انشاءالله زه اپلوډ کوم. د خپل ځان او د خپل صحت ډیر خیال ساتئ. السلام علیکم.